کلی په هر وطن کې زیات دي د پیښور دي که د سوات دي صرف زمنګ په خاور قات دي او نصیبونه مې میراث دي ګنه نو هر چا ځان له دوه ساتلی دي نه بسم الله الرحمن الرحیم مننه مننه او سراج الدین لالا ته په پنځو کتابونو باندې مبارکي وایم مشرانو خبرې کړې زه به د شعرونه ویم چې یو ملګري غوښتنه کړې ده دا زوړ غزل چې ستا حسنګ به مې ووجني خونکاره ښاپیریا ته مه راځه زمونږ د کور په لاره ښاپیریا مننه ستا حسنګ به مې ووجني خونکاره ښاپیریا ته مه راځه زمونږ د کور په لاره ښاپیریا مخلوق راپورې خاندي مړه بس که راپه خلا شه جولۍ درته غوړومه زما یاره ښاپیریا مننه مخلوق را پورې خاندي مړه بس که راپه خلا شه جولۍ درته غوړومه زما یاره ښاپیریا کمینې ته دې زړه نه وي نو هسې وایه زار شم کمینې ته دې زړه نه وي نو هسې وایه زار شم والله زړه به مې وچوي له انکاره ښاپیریا او ته ماته د یوسف د خاندانه چرته ښکارې صدا صاحب ته ماته د یوسف د خاندانه چرته ښکارې شغلې دې پورته کېږي له رخساره ښاپیریا نه مه کوه جانانه ستا سینګار ته حجت نشته نمک و جانان استا سنگار تا حجت نشتا تا داسی هم خیسته بی سنگار خاپیری او سحیبا استا دا شیر پاوری دلو که نشدا شیرون دی طول دک دی لخمار خاپیری بل نوی غزل سر شرکون بیا بس کومه چی پا طولو خکلو که دا یو خکلی اول خکلی دی قد و قامد و اختو بس مل مکمل خکلی دی مننا پا طولو خکلو که دا یو خکلی اول خکلی دی قد و قامد و اختو بس مل مکمل خکلی دی هغه سړی څوک دی چې تا یې صفتونه کول سره څه هغه سړی څوک دی چې تا یې صفتونه کول هغه چې تا به راته هر وخت ویل ښکلی دی د پښتنې پیغلې په سر کې لوپټه ښکاري نو د پښتون د دغه ښکلي پټکي ول ښکلی دی او د لر او بر په صفتونو باندې نه مړېږم دلته مردان ښایسته دی هلته کې کابل ښکلی دی او چاته لګیا وه دا شاعر دی او صحیبي نوم دی دا ښکلی نه دی خو د دې لږ غزل ښکلی دی په دې ټپۍ زه باندې اجازت غواړم چې یه په ما ګرانه دومره خوږي زار شم لتانه دومره خوږي یه مسلمانه دومره خوږي زما جانانه دومره خوږي چې دیدنوم سره ترخی کاوي ګوټه ډېره زیاته